Bismillahirrahmanirrahim. Gulone mitos parin che kem recording kada o pashe me khabara kadi o de me sword po bare shi. Pashe mitos che kem do da khabara kadi o pashe che me sword shi che kem do padashe mitos che style wear kavi padashe mitos che kem do po e dege mitos have color sarang ke bad lavi da me tole khabare kadi we sarap shi. E dena bad che kibar na pashe pote pari ban shi ave inshallah ul aziz nan wiayi. او دغه نه بعد چې کومه د بیا بیا سټپ بای سټپ پسې دا ایم اس ورډ 2013 دا او 2016 ان شاء الله په اخیری شوه سره استعمالوي دغه نه بعد چې کومه د بیا وی ایکسل پروګرام ان شاء الله ولزیز دا بیا سټپ بای سټپ کی تا ایم جو سره ورډ دا په ورډ باندې چې کومه د 2004 کې خدا 2013 او 2016 چې کومه دا غوي وی سره دا بیا دیم جو سپر لو پاس 2013 می خلوص کړو ګلونه په 10 منټو خبره کړی و سره چې په هم پیج سے میٹو سے کیما دو پارین میں پدا دی بندے میٹو سے بیان کڑا ہو سرا چے داغا دی دیغی سا کردار دا بشے ہاں دی سا کردار دا میٹو پارین ویلی وی سرا اس پداغا سے چے کیما دو میٹو سے دی دیغی نا بعد پدا دی بندے میٹو سے اکثار میں داغا وکار میں ویلی وی دیغی دی پیرے ہاں وہ دی نا بعد چے کیما دو دا دوار شہینہ میں ویلی وی چے دا دی میٹو سرا سچار کو دا میں ٹول ویلی میٹو سے نن چې کله میټو سردی می دی دغه نه بعد چې د کیم ته شای دی میټو سپه داغ وی آی ها او په هغه شی چې کیم دو دی میټو سرا کمه میټو سپکر وو کی پاره میټو سپه داغ بندا نه یې ځغه ولیدای نه دا شی نه دا ویلا دغه نه بعد په داسې دار نه پوتی وی په دا بندا میټو سه نه یې ځغه ولیدای نه بعد داغ شای چې کیم در نه پوت دا ټول میټو سه ان شاء الله ول عزیز نن په پارشي بندې سټپ بای سټپ خبره کی زوال په دا بندې خبره تک دنه بعد به تر ترتیب دا ټول ان شاء الله وی وی میټو سه ٹھیک شو د دې پر راځي چې کیم دو یو بیا نکل کا لیکل شي چې کوم دوه میټر چې دا مړ لیکل کې دې پر خپل فارمولا دو از ایکوال ټو وای رند وای از ایکوال ټو رند چوټي بریکټ شروع چوټي بریکټ بند چیرته دی پناین او پزیرو باندې دی شیفټ ورته نه صحیح ګلونه دا مې ول لیکل دا مړ روکړل اني پټاک چې کوم دوه میټر سه لیکل رول ګلونه چې کله لیکل رول لې دیغه نه بعد دغه میټر سپرین ویلې وی دا شي خو مې ویلا و چې دا دې ترشه پورا دا دا تو سه کسې ګلونه دا نیو سټایل دا دا پدا باندې پوتس دا غیزی چې کوم دو په دا باندې تر شای روغلی دی دا دی چې کوم دو د میټو سره زوم کوي چې دا تر شای دی یعنی پوس په دا باندې ګلونی دی کرغلی وي اس دا میټو کسې کسې د درته غټاون لشکي غونډه توسه کسې د نه دالی کبر غلی توسته مویل چې کله توس د نیټ نه سو خلې پر شا اکثر پوس لیکي داس پر غلی وي بس خلی ایم اس ورډ تر اوري دا شای وای د نه دولته چې د کیم شای دا سیخ په سیخه باندې دا به توسه وای ګلونی بس به سو کاوي د نه دا شای دا نه دا داس کې سمرنګ وي یا وی زیړ وی یا شین غونډه رنگ وي دا به توسه وای چې کله میټو سه دا غا شای وای بس سی پسی غبونده دا ان توسه ویني دا ار شای ختم شي دا د دې پورا دا ا دېغه نه بعد چې کوم دو میټو سه دریم بي دا غا شای چې کوم دا تشي دې پورا دا دا دې کسې ز کلیک ک به هار تا دا دې چې کله توس دا غا لیکل زلش کی کیز مخیر ورا دا دې به کلیک وکي کلیک ا نه بعد وی چې کوم دو کسې دا لیکل ز کیز مخورا یا دا لیکل پدنه کیز ورا زوی جناد سره دا لیکل کیز ورشي دا دې به توسه ودارې جاي ए दिगे ना बात से कि मदो प की बोर्ड से वे इंटर बटन होई की बोर्ड से तरह होई इंटर वे होई इस दागा दी जिके मदो तोस्ता दी दनशी दे पोजा बंदे ज ऑन स्क्रीन की बोर्ड दर तरो खलो दम सरा यो गुलो ने की बोर्ड दनी दागा चकला ज दागा दी कसे दे इंटर बटन होई दे इंटर बटन दा इंटर दम सरा खु दागा दी तो तरह कड़ी वी दागा दी वी तरह लोड वे देना बात उस कसे स्पल सिख रोंदी खबर न पोछेगा ना यानी तो से इंटर बटन होई दादी जली कल कह ए दिगे ना बात से कि मदो یعنی دا دی مو لیکل ایچ ٹو او پا ایچ ٹو او شے کا توس پکر کڑا بھی گنا یا فر اگزامپل آسے دا دی ویر کاؤں کنا دے کیمسٹری پر لحاظ مندے نا آسے میرے سے کمدو زنی نا پی کبھی دا دی گلونے زن چوٹی بیرے کر دا میرے کل دا ٹو چے کمدو توس لی دری بھی چھے ٹو کلا دا دی کیزا بھی و کلا چے کمدو دا دی پوس بھی چھے کم ریس ٹو دی پاور چھے کم پاور پاور یہ بھی گلونے کا چیر تا دا زنش کے داس کے سم غٹاؤں چھے میرے سے بیرے غلی دشی یعنی توسی بھی نہیں دا اس زوی اینچ نا دا ٹو مو تا پوسٹ پچار دو دا دی پوسٹ دے دیتا پچار دو ارس ٹو دی پاور نوی تو سو گلونے خالی دا شای بے تو سالیکٹ کئی سالیکٹ این اباد بے روشی کسی پا دا شای اول پچار خود آوا گنا چی میجو دا چی دا وائن دو کیزار سی کسی زد دا وائن اول دا بے کیزار دیمی تو سو کسی کیزار رولا گنا رولا گلونے کیزار رولا چی زب یا دا وائن دا گلونے دا انی تو سو انی بیاخ پر دیتا رولا دو اینچ پوسٹ رو رشی پوسٹ ارس ٹو دی پاور پوسٹ بھی گلونے چی پوسٹ رولا انی تو سو انی سی پسی خواب بندے دو پوسٹ پسار بندے رولا یعنی تو سے کلا ریس ٹو دی پاور تو سے گنن لگے وی ریس ٹو دی پاور کنٹرول زیڈ کنٹرول زیڈ سے ہمارا چار تو کڑی وی سے ہمارا چار اب یاو پاس کوم دارو پاس رو گلڑے دو پاس رو گللا اے دیگ نہ بات چھ کہ مدو زب یا یو ور داغ تو وے کسے کا پوسی گوڑی بے داوا ای تو سے بھی نہیں پوس رلا
کا کی ذات تو سے غړی داس کې سمې تو زده غوي دا ریس ټو دی پاور غلونه دی غره پورا دا ہاں تو سے دا ټوخو وی نه غنا چې په کوم طرف باندې تو سی وی نه غلونه په هغه طرف باندې چې کوم تو سی بیا کدنی دولت کی زادو دې غره بعد چې کوم تو سی دولت پوز غړی کا پوز سی غړی بیا دینه بعد چې کوم تو سی پوز غړی دی نه به دا غوي کچر ته کی زاتو غړی به چې کوم تو زنی دا شای وای خبرونه پوي شو غره اس دې غره بعد چې کوم دو دنی دا دوا دا دې مشو ترشي د پورا دی دا مشو سی دغه د پورا دی چې میرو دا غا ریسٹ ٹو دی پاور چې دا کیم دا ریسٹ ٹو دی پاور دا چې کوم د توڅ کلا بدلول کې ګلونې به وي دغه نه بعد توڅ دی نه دا غوي دا دې پوره دا ایس دغه نه بعد چې کوم د میرو بیا پروغللی ا دغه تبدی می خو په داسې خبره ډېر دي اول چې کوم د توڅ دا دوا وی یم دا دوا درته وی دا ډایریکټ دی کا چیرته میرو سه دا زیز دا کی سره کا چیرته ز کلر بدلاو د لیکلې ا لیکلې رنگ بدلاو دا سرش نرنګ نه وی چې بیر کړي ګلونې په چار وی به توڅ دا وایي چې خالی پتہ رہی رہی ڈائریکٹ کو خپل در کوي چې دا دا کلر غوړ دا کلر دا کلر چې کیم تو سه غوړی چې کیم کلر توز غوړی ګلو نه دا وی نه دا فار ایگزامپل دا وین چې سیر کلر دا وی شین دا وی ها دا مې ولو چې دا مې ول بهر تک لیک جنو کې بس روک نه کنه تو سه وی نه کنه سی په ځخه باندې ګلو دا ته جوړ شول دا تر سیده پر دا نه دا پچا چې کله پچا رند بس خدا سکه سمیت تو ترای کا سالیک چې کړه سالیک نو ورسته چې کوم دوت بیا لور شاه دی تا کسې دا کلر وا تیر کلر خو خپل تیر کلر دا تیر کلر چې کوم دو ګلو تو دا وای چې کله تو سه بس رنگ بیا خپل دوی تر غلو تو سمې نه غنا ا دغه نه بعد دا د کلر د بدلولو پورا دا نه دا غشای دا چې کیم رسه هوالو دا د کلر د پورا دا دا ها ا دغه نه بعد چې کوم د کلر سرنګ بدلوي سرنګ پکې دا غ چې کوم بیا دا مش بیا مخ شوی خو دا غ زې کسې شاوی سلیکټ یاد نه چې دولته وی لوړوي او ته چې کلر بدلو وو کلر نه بدلري تو سمې نه دا کچ دته د کمپیوټر ته د وشال اند چې دا تشای وکاو نه زوړته وی نه چې دغه کلر ته بدل کدا نه غوړي خالي واغه وړي سنټنس دا غوړ نه ځو ها اے دینا بس میں چدا یو ورڈر تا بدل کا دا ورڈر تا بدل کا زرا تو پک دبیش ادری دی گنا چرنگی نہ تے شے گلن رنگی سیری وی شین وی چے کی امپورٹنٹ ورڈ وی پش اگر رنگ بلکہ سم بدل وی اے دی گنا بات چے کی مدو زدری مو دی کلر زبل لاون زوی چے دی کلر داس قسم دس میں ادری وی ڈیرو ہا داس قسم انی دا زوی پ زوی بندے چے کی امپورٹنٹ وی اگے تا دی داس قسم ور کڑا وی تا کا زدا کی ورڈ چے کیم دا زو خلا تو چے کسے گلوڑے دا د تشې د پورا دا چې کوم دوه هایلایټ کول د پورا دا یا ټوټل کلر یې بدلوي زوی چې د ټوټل مت کلر بدل کا به ټول سلیکشن کوي پټه ټول وغلې ته سه ا دینه بده ته سه د سلیکشن ورته وکي ته سه کې سه بدلې شو کلر کنه بیا یې بدلوي خپل دوی تار والے ګلونه بیا ته سه سلیکټ کوي دینه بدل ورشي کسې دا غځي چې کوم دغه تیر کلر وای دی تیر کلر دغه دی دا بس سی په سی باندې بدل شو پدمه نه پوي شو کنه اس کې مدو زی کیس بیک گراوند بدلوم کلر د کیس بیک گراوند یې زوی چې د کلر دا بدلوي چے دے کلر بدلاؤں تو سے کسے ہی گلوڑے دے دی کلے دے پر چے کیم کلر یہ دا دے دی کل جب کیم زائی شوی دے ایک کلر بدلاؤں اے بیک گراؤنڈ خپل زون تا خبر دا امی جو بیا بدلاوی خود دے دی کلے بیک گراؤنڈ بدلاؤں تو سے کسے ہی دا ندا جب دا منزل کلک کو دا ٹول بدل ہا دا چے کیم تو جدا دس کے سمے دے نہ بعد بیا پر اوللے دا دے وخستلو دے نہ بعد تو یا چے زے دے اس کسے کا پدا تو اس کلک کی دا لی کل بدلے جی خلی دی کلے کلر پتہ نہ ہو پئی شوے گا نا اے دے نہ بعد یہ بیا سلیکٹ کا تو یا چے نہ زلی کل نہ دا دی لی کلے بیک گراؤنڈ بدلاؤں ہاں تو اس پہ ویر شے سکے سمے تو گوڑے دس قسم وہ دس یو پائن دا کی چے کیم ڈیر زیوت پ آفس لیول بندے چے کیم پ دفتری لیول بندے گلو نے کیم ڈیر زیوت استعمال لے جی آ تشائی ادر تا وشانی دیکھے دا ورڈ دا وہ ڈیر چے کیم دو دے دے گے چے سمرا استعمال پ دفتر شدا گلو نے 100% دفتر خالی آفس پتری چلے جی پدا ورڈ بندے چلے دا پوائنٹ دا کی چے سمرا دفتر 100% پدا چلے جی دن سب دا گلو تو سے اوخلی اے دے گے نہ بات کسے دس قسم ہیڈنگ رغلا وی دا ته وچ دا مو بول دیا کړو ہیڈنگ دا تشکی ودر تا غاٹھ کی دا خو کیزنا رڑلو تر دا وی سگا برادو دا زی کلیک وکا دنی دا غزی کدی کو تو سی وی نہیں کنا بیک سپیس کو لگاوا بیک سپیس میں تا اشارہ دا کی بورڈ شدا نی دا دی دا تو سی تو پر شخ پل وی بیک سپیس پلی کلی وی تو سی کزی پل دنی کیز راون دا وی نہیں اٹک ور چکو شو کر چکو آ وی راونو دا ہمیشہ ہیڈنگ دا اے دیگن بعد وچ کی مدد تو دس قسم سلیکٹ کی گلو نی دا سلیکٹ کرو دیگ نہ ورستے چ کی مدد زو یی چ دیگ کلر دا بیک گراؤنڈ دا دس قسم بھی بیک گراؤنڈ ہو رولو اس مرا خلی کل پر ورک شول بیا سلیکٹ کا یور سلیکشن یو کا دیگ نہ ورستے چ کی مدد روشے سپین کلر ویر کی اکثر دا ڈیر جو استعمال ہے تا تو سی وی دا میڈل لیدری وی کرا لیٹر ہے ٹولے پتہ لیول بندے گلو دا لیٹر ہے شمیرو سارا یعنی چ کلائمیٹ سے دفتر سے چار کی پ افس پ لیول بندے گلو نے آغا چ کیم دا دے افس پ لیول بندے دے میرو سارا دا ڈیر جو استعمال ہے دینی دا غشائی چ کیم دا دا چکنا تو سیٹ کوي دا نا خبره مې درته وکړه کنټرول زیډ کوم یې زو مو کنټرول زیډ مطلب دادا چې دا چار مونږه خوښه کنټرول زیډ ورسته سره ها دا کنټرول زیډ کا تاسو په کنټرول زیډ باندې کې یا
وای دغه نه بعد څه کې مده ګلنه دای مونته سودره ری دا کنټرول وای دوکنا دا کنټرول زیټ پیچه دا کنټرول دا چې کې مده دغه ګلونه تری چار در کوي د کنټرول چې کې مده دغه چار در کوي دني دا نه دا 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 چې د کیمرو سره دا یو خستو دا ګلونه د میټر سره تر شای دا د میټر سره د کنټرول زیټ 4 کو دا غو او دا چې کنټرول زیټ مونته وا 4 او کې بیا ورو پاس کوي ریډو دو کنٹرول ریڈو دا گلونی دا دے تشریف پورا دی دا کسی کنٹرول وائی دا دا غیو کنٹرول وائی مطلب دا چی وا چار دے کریو دو کسی دا ایس چار میٹر دا شای میں دل ورست رو وستو زوی جنانا اغیلی کلی تا زب یا بیا یو بیدا ہوا یا کنا تو سی کسی اغیلی تا روغلو کن روغلو اغیلی کلی تا روغلو کنا ای دے دے پورا گلونی شارٹ کٹ ای دے غی کنٹرول وائی دو کنٹرول وائی دا دیر غلی دو خپلا وی سرا و بیا چی کمو دو موچا کیم تشای ختم کری وی دیتا بیا دریم کنٹرول زیڈ وائی تو سی کسی ای تا روغلو کن روغلو مخشصان کنٹرول وائی وی زوائیم گلونی اس دیگه نه بعد دا شای چې کوم د مو توسته خبره وکړه ته سلیکټ کړي سلیکټ کړي داس قسم ته توس پر خوشاله که توس ول دا ورته وای سپین ولا ور کړي خو چې زوی نه ور کړي نه زوی نه ور کړو ا دې په وجه باندې موږ سوال په چار دوه چې موږ سوال ور شي ول دا شکل ورته بدل کړي بدل کړلو ا نه ورسته چې کوم د ګلون دا تو سلیکشن یو کې لوډ شي دیگه نه بعد چې کوم د روشي تو سه دا تو سه وای دې نه بعد موږ سې په خبرو روشي دا امپورټنت پوینټ اوسه په دا زوی شو ګلونه ای دیگه نه ورسته چې کوم د کسې د دادی بیا د رجو د درش کی انټر دا مې انټر مې وله انټر کی ځاوې لرش کی دادی مې څه چار نه را کی دادی کسې دا په دا زراونی پتري باندې مخ سره ونی پتري باندې سپیس دا سپیس بار چې کوم د ګلو دا زوایو ورسته دیما بیک سپیس بیک سپیس مې ته وښالو ها نه ته سوینه دی نه دا دا ورسته راوند د ګلو نه ای دیگه نه بعد چې کوم د کسې دا زی دا ډېر امپورټنت پوینټ دا ګلو دا یوز دا کی دغه د دې پر ادا چې تو کسې دا د میټر کسې اول ولې کل درته کو دا د مولیکل وکړل مولیکل وکړل لکه دیس از مای فرند ها اف ار ای ای ان ډی فرند مولیکل ګلونه ټیک تو مولیکل ډېر وکړل دا خو کام دی مو ډېر د مینا مولیکل په اکسل سره چار کو په ار سیس دا چار دو ګلونه دا د مودا ټولو ګلونه امیر سره جکه مو دو صاحب دا یا چاته میټر لیټر لیکي ارته وچ نه یو ردا سوکا چې دا سیمرلی کل دې کړی دا ټول په غټه شګه دا ټول چې سمرا دی ډېر لیکل ته په پونی پوري لیکل وی دې کړی دا ټول غاټه درته وړوا غاټه اندره دی تا واړې درته وړوا دا سي ته وړوا چې واړ ټکای غاټي بلی وړي کس کوي بیا موږ بیا ټول بیسو سره ختم کوي نا ګلو نه ای دیګ نه بات چې کوم دوی دیګ دې پوراوې تو څه ترایو کی دا غځې چې کوم دا دې بیسو سره ها دیګ نه بات چې کوم دوی ګلو بیسو سره پرورشي دا نه دا غوي بیسو سوای دا نه دا نه دا دا غ در سره دته بیسو سره روشي دته به زه روشي په دابونده وکړی کو کی دا ټوټل 8 شای درکوي توستا سرانګر کوي تو څه کوي دا دې تو درځ کسي اوالي سنټنس کیس لیکل دا سنټنس کیس تا سنټنس کیس چې دا کیم دا باز دا سنټنس کیس تا چې دا کیم موږ لیکلی دو ا دې نه بعد چې کوم دغه نه بیا پر روشي دا دې کسي لوور کیس په واړه شي کسي دا دې ترای دو ټیپو غټه شه دو دا ورته وای چې نا 8 شای وړه درته وړوا ټول دا دې وای تو څه کوي ټول وړه تر ولګونه ا دې نه بعد زورته وینچ نه یو رضا سه وکا چې اپر کیس ټول غټه تا کرتا ټول غټه دي کندي ا دې نه ورسته چې کوم دورتل مجنا نه دا غن شو خوشا ته شي دي کیپټلایز ایچ ورډ اوال ټکا دا په غټه شوی دي ټول یو ورډ چې سمره دی می لکه دیس ولوک سه دی ایزو لوک سه مایو لوک سه فرند ولوک سه ول په غټه دي ګلونه ا دې نه بعد چې کوم دو ګلونه بیا پر ورشي دا وسی دا داس کې سم دي چې اوال ټکا دا پواړې شوی دا نیره لفظ ولټ کې دا په غاټه شوی دا په دنیا شجرتا یو طریقا وی وی ها چې ور کړی دو په امپورټنت رې تو څه کوي اوال ټکا لکه په دې څه تو څه په ایس رې په مای شو څه په فرند شو څه اوال ټکا څنګه دا ګلونی اوال ټکا چې کوم دو پواړې څنګه ټول بغاټ شي کله کله به داس کې سم وی چې کله کله تلې کړي کې به ته نه اپر کیس دا ودر نه وخستره شو وی چې سمرا لیکل کې ټول بغاټ شي ته دا څه پیغام سره وښتي ها اته دې پر اترې کې تو ګلټایر کې ته درې مې کنا تو اس سے کلا وہ خلے تو اس پہ سنٹینس کیس وہ خلے سنٹینس کیس سے کیم دا دا جنرلی عام دے استعمال لگ لڑے دا دی چکلا زپدا بندے روغ للا اے دیغ نہ بات چھ کی مدو گلونی میٹھس دا شای وہ خلی ہنی دیغ نہ بات ز دیر پر دیما خدا غزی چھ کی مدو زب یا یورا ونس اگین کنا دا نکل دا ٹوٹل وہ خلو دا نکل چھ کی مدو پٹاک ٹول غاٹے تا بدلو روشی ہوئی ہوئی کنا تت پرشی اپر کیس ٹول غاٹے تا وشتل غاٹے تا ٹول گلونی سرنګ په غټه شدی ته څوک سي په غټه شدی کاندې ګلونه ا د ټول لیکل چې کوم د توواړې ته اړه په ټاک یو پیراګراف یې در کړه دا په داسې چې کوم د ته لوور کیس وایا نه چې کله لوور کیس وایي ګلونه ټول وړې ته رول کندرول شي دا دې دې په راته ګلونه ا دې نه بعد چې ته سمرا چار کړې وی ا ختم کاوي سار نه کې دا چې خلی ته په زوي شوای بس رول تا دا نه دی نه دا
دا د دې پردا چې سمره تو په ټیکس باندې چار کړی په ټیکس ته چار کړی ته کسي دا بدل کړو دا به بدل کړل زو یان چې دا مو سره اپر کې شي بدل شول به مو ته دا پتل لګی چې نه چې دا څه شي په غړي چا څه په غړي دی ها ا دې نه بت خالي دا په څه وایا چې دا په شوا چې کوم اوال ول سار ول خبره وی ګلون دا وی سی په ځخه اغه تر دی می خو اس دا چې مو دو اصلي چار پدا باندې کو چې دې ته میټو سی کوم دا مې وخصتل ا دې نه بس زو لور دې ته مو یو کلر ور کړو کلر ٹیکس میں بدل رکھ لو انسان بدل رکھا بولو نہیں کسے اصلی چار دائی پدار سے کو لے رہا داغ شاہی جی کے مدو مو فار ایگزامپل دس قسم کلر میں روستو اچھا رو میں وستو اس موتا پدا کلر شدا پتہ نہ لگے جی دا کیم کلر استعمال کرا دا کلا کلا سیکیو شاہی دے تروری ہڑی دا پتہ نہ لگے جی ہاں اے دیگ دے پراوے تو سے کہ مدو خالی جی داغ شاہی تو سے وائی اے دیگ نہ بعد وی دا گلو نے ڈائریکٹ اے دیگ تے شاہی ڈائریکٹ ور سرا بدل جی تو سے کسے پل بدل شو گنا خو اس سے کہ مدو دلی دا دے پورا دا چھ کہ مچار تو کڑی وی بیارو پس کوا ہاں اے دینا بات پروش ہی دے گے تل تروغ لو تمہیں تو شلو کا نا چاہے پداسی چکی میں دو گلو نے چار ڈیرا دو وہ دے گے نا بات دا ٹوٹل زون تا یو مینیو دو مینیو دا میٹو سے ان شاء اللہ العزیز بیا دے مقصد پورا وی آئی خو دکا دا شی وا زون تا خپل لوڈ سباق تا سباق خو بیا میں خبر در تروغ گلو نے چکا چیرتا تو اس پداس کے سم پوائنٹ وی چاہے تو اس پر سے پیش رہی نا چکیم دولتا نسخہ سنی یا بہار چکی میں دو چاہتا چا دا غار سے جی کا نا بے تو سے کہ مدو مسرا کنٹے کڑائی سے وہ پتا چیز سے قسم خبر آئی پھر ان شاء اللہ داغ بیٹوں سے حل کبھی وہ دا میں خیری سبق شو اوکے گڈ بائی گو ود گاٹ